بسم الله الرحمن الرحيم د سه نقصان په وخت کې دا دعا ویل پکار دي او مونږ خو خاص کر دا د غم په وخت کې چې د مړي استازی خبر راشي نو مونږ دا دعا وایو انا لله و انا الیه راجعون. خدا خبر دا دعا د هر مشکل او د نقصان خبر چې راشي نو پکار داله چې سړی دا دعا ووایي انا لله و انا الیه راجعون. ترجمه دا ده انا لله یقینا مونږ د الله د پاره یو و انا الیه راجعون او یقینا مونږ به دې الله ته رجوع کوونکي یو. انا لله و انا الیه راجعون.